جہالت دوجے دچا مخالفت یا دچا مقابلت ورنی دجہالت دوجے دچا خبر او دعوت نمنلی دجہالت او ناپویائی دوجے چاہتا ذہنی اذیت او تکلیف ورکول دی دا یو شیدی یو دا چی جاہل نی دا آغا سڑی پا حیثیت باندے بلکہ دا منی چی دا سڑے اللہ والا دے یا دا اللہ خبر کئی خو بیا ہم دا سوج تلوی آیا اغل ذہنی اذیت ورکے دا خدای تا پتون والدی نبی علیہ السلام فرمائی حدیث کرسی دے من عاد علی ولی فقد آزنتہو بالحرب چاچے معادات او دشمنی اکڑا زما دے یو ولی سرا اس دے ولی پہچان سدے ہر یو سڑے دعوی لڑی چیز ولی اللہ ام حالانکہ کمچی ولی اللہ اگر بیٹ پر دعوی نکے بلکہ کسو پر تا اووی چی تجی ولی اللہ اگر ما تا خو کرے پتہ نیشنا زخو دا اللہ یو گناہگار بندے ام کا اللہ او بخلم دا بڑیر پر سعادت وی او سمونگا دا سے دور کی او سو چی دل تا بحروبیان دی بحروبیان دے تا وی چی اگر شکونا بدلی را بندے او اغل کیا دی خلق اللہ دن پا نام بانے دوکی اور کئی حدیث کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی سیادی علی الناس زمانن پا خلق بانے یو دا سے وقت او دا سے زمانہ را روانا دا یختلون الدنیا بالدین چی خلق اللہ با دوکی اور کئی دن پا نام باندے نبی علیہ السلام فرمائی چونکہ دا کاروبار دے دن پا نام باندے یلبسون للناس جلود الظالم من الدین لکسن چی بازار کی او دکاندار پا بدخلاقے بانے مشہور چی دا سڑی سا بدخلاقے دے سپیغوں لکھلے دا اگر بیا سو سودا لنزی او سوچ چی کاروبار خپل لرواج ورکول گواری لکزڑے نو گواری دے ہر رات ان کی تخان دی خبر آوانے پوئے گئے سکر چی دے دکانداری کئی دے مارکیٹنگ کئی اس دا غد دین پناما چی سو دکانداری کئی نبی علیہ السلام فرمائی چی دا عام خلق اوڑان دے بدے تم رنر ملک دا گڑ سرمن چی سمرنا مانا ددوانو جانو سردار دیر خوگی خبری کئی او دیر آسان آسان طریقہ سرمن پا خبر آبانے پولے ہی اس نبی علیہ السلام فرمائی چی دا سڑے نم خود دین اخلی خو غرز دنیا دا ما بر رضوی بچہ پولی صاحبان خفنش خو ما بر رضوی ما دا عام مسلمانان دیر خلق دے زکا دی پزان پیسی گٹی یعنی محنت کئی او خودی نے لگئی مسجد لے ورکئی مدرسے لے ورکئی طالب لے ورکئی ملا لے ورکئی او مہمون کا ملیان پا دنیا پا دن پیسی گٹو پزانے لگو در بے عذاب دے صحیح یعنی دا عوام پزان پیسی گٹی پا دن لگئی مونگا پا دن پیسی گٹو او پزانے لگو حالانکہ ملا را چی دا خلق ورکئی باید چی دے پا دی کی دن سے عصا ہوگنی دے پا دے کی دا مخلوق سے عیسیٰ ہو گرنی دے وجہ خبا پر رضا میں دا خدای خاطر رو خی مرغوس کی جنازہ وا میں دا خدای خاطر رو کئی گدرے کارونا میں ہوئے میں یو خدا چی دا لوی لیو گورونا مجھوڑ ہوئے دا سرغیس مکی چی تاسو پا دی پیٹنگون را بندی کئی نو خورے بسا خرسان پا خورے نو میں لوی لیو گورونا مجھوڑ ہوئے او کچا لوی اس مکر را گیر کری نو دا میدان والا فرش پروس کا علمات ٹھانکوئے کہ دا خبر اکڑوئے بلا تو مونگا مرگرو اگئی فرشو نو لڑوئے مائی دا فرشو نو لڑوئے پدی کی سبزی کرائی پدی کی دمیوی بوٹی کرائی زکر چھ زمکا پدا سے انداز بانے مصروف اون دا ظلم دے اللہ بتا پوس گئی امام بولی فرمت اللہ علیہ مذہب دے چھ کدی یو سڑی زمکا دا پیداوار قابل دا خودے نکری یا ناراض دے یا ور تا ضرورت نشتا امام صلی اللہ علیہ فرمائی چی اسلامی حکومت با دتا نوٹس ور گئی چی ستا دازمکا دو فصلو شو شاڑا پرتا دا ولی تو وست لری چی حکومت در سر مرگردیاو کی تنا راست دی چی حکومت در کار کنو کوری کتا اسی شاڑا پری خو دیرا کتا دری نوٹس اگر اگنور کلر ایکشن ایوان اگست امام صلی اللہ علیہ فرمائی دا غزمکا با حکومت اسلامی پخبل کنٹرول کی اخلی چی آبادکار لبے ورگئی چی آگے آبادا کی چی معاشری تا تی فائدہ ہو رسی البتر از مکی مالک شتا لحاظ آدھا مالک پہ حسبان بدل اخبر ایسا مکی ورگئی تا سمب فرق ہوئے گئی نوسیو طرف تا
خمونگا بچی پیدا کهو بیدریگا او کسو خبر کئی نبی آوی سنت دی نمائی تا فرق نکی پا سنت رو زور رو رده ادھا که شریعت که سنت تو احتمام نشتا که سنت دنو کلو پا سنت نکو ربانی عذاب نشتا در رو شریعت ساتھ پا سنت نکو البته نبی علیہ السلام تو ملامت رو داری خدا ردوار و جیان رو سردار تا ملامت رو دردن دا عذاب نبی کنی وای دیکن یعنی یو خدا رو چاہت جو دری پڑا کدر کرد او یو دا چه پلار دا تدا سے پوری اتور تر شرما نشکت در طول ندو عذاب دی دا زین دا تکلیف ورکی نو سنت کوئی دا مقصد ندی خو پا سنت بان اللہ عذاب نورکی وی یو لامو تعریف کو خو کہا چه تعریف کئی دا سنت نو سوئی ماوازم علیہ نبی علیہ السلام دا اغ عمل دی جی پیغمبر علیہ السلام ہمیشہ کڑے دے معتر کی ہی مرتن او مرتین جوان کی یا یو ذل ندے کڑے یا دو ذل ندے کڑے و عموما نکڑے دیتا وی سنت موقع دل سوئی سنت موقع نو بیا دا اغین بعد و تعریف کی وی ورلا پا ڈیفینیشن کی چی وی لا متارکو ہوں کسو سنت بانے عمل نگئی نو ملامتیا و رو پر جیر دا سسکر صحیح یا دا قیامت پر دولو ملامتیا و رو پر جیر یا با فرشتی ورکی یا با رسولی پاک رسولی پاک رسولی پاک رسولی او ته بل شرم هغه ته کته نه شته دا سنت دین دی ګورې بل شرم چې نشه کته حالانکه سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اس لیے موت کا ہم انتظار کرتے ہیں تو بھی او شاعر وے چې سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی وہی دا اور دې دی مړیا نو صاحبانو نا چې په قبر کې کله مړ کې خو دی شي فرشتہ ور تر دې درې ته پوسه دې کوي چې مر رب کا رب دې سوک دے و ما دینو کا دین دے سدے و ما تقول فی ہاد الرجل الذی بعث فیکم دا سڑے چ اللہ دا ستارا لے کر تم متعلق دے صاحب کی نوز دا سڑے دی منو چ سفکاری ورتا اشارہ کرے دا سڑے صحیح دیو ور عالم کوئی تشریح کرے دا چ نبی علیہ الصلوۃ والسلام صورت بورتا ہونی سی تصویر بورتا ہونی سی چ رد متعلق دے صحیح اپنے صاحب کی دے وے مدا دا چ نبی علیہ السلام تر قبر مبارک پورے لازمک کلاو شی او دا سڑے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبر کو پوری وہی دت متعلق سا صاحب دا نا شاعر وئی وئی مرگ نہ بندے یری کے قبر نو میری وئی چ مولانا میں دا خبر اور دل چل تے پیغمبر علیہ السلام کو ہے دا مرگ انتظار کے سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اس لیے موت کا ہم انتظار کرتے ہیں دا شرر دا دی رسخ در اللہ نے بمونگا آسان ہے آمین بزور سر ہوئے اللہ دی مونگا آنے آسان ہے واجی مودا من سے برامت اللہ علیہ وسلم یہ کلام کی ہوئی وید اشنا دیدن دا پارا سمحشر دا خوش آلے گا دا اشنا دیدن دا پارا سمحشر دا خوش آلے گا جو محبوب پکی لی دیشی دا محشر اختر زمانے گا نحظ میں کوس ناس خدمت کی جو اس ما اللہ جنازہ کی ہوئی ماں اداد مدرے کہا رہا ہوں کہ یو دا چلوی لے کور نمو چھوڑو کہ چاہ جوڑو رہی دا نا ہوں چھو سر تا بم کی دا روائے دو زوا نا خدا میدان چھو دا پوک کرے دا کچا کا دیکھ لگیا ہے سبزی کرا و دیکھ لگیا ہے میوی بوٹی کرا ستا با کار روانی چاہ غریب لے مور کے اگو ہے کہ وقت کٹوائے پخا کی او دعا بدلتا ہوں کی لازمکا و پکار راشی وہ سے خود تیرے پیرا گوری دے سب فائدے نا وائی اس فائدے نیستا دا یوا او ما دوی ما خبره لک سنت کنٹرول پکړه وکال مسائل بل وسائل ته لګیا مسلې پیدا کې او چې دا دومره مخلوق دی الله تعالی رزق دې بهتره نش بدونه کوي مو خدای وایي چې الله تعالی نو چې دور رزق دې نو بس بهدا وسه لاس په لاس او اسپا دا کې خلق د لوري نه پداو دي د لوري نه پمنډ دي صحیح نو اسپا ته ولګیدا چې دنیا په وسایل روانه ده دنیا په اسباب الله تعالی انسان له عقل دې د پاره ورکړي تاسو له پیو اسانه خبره کوی ته په هغه یو بنا اګه خفه شي نو زه وصلو له بس صبر فرق د تری وځي نو بار د دې عرض به کوس تاسو خدمت کی چې اوس تاسو ګورې یعنی دا یو عمل د شهوانی د نر او د خزي یو ځای کېدل حیوانات هم دغه څنګه کوي نسل په دې روان نسل په دې خو چون کې هغه کې عقل نشتا نو د هغه د پاره الله تعالی فطری طور یو وخت مقرر کړی دی هغه ماده هغه ګرم شي مونږ وو وار راوړی دی یا میخ وار راوړی دی هغه یې ویشه نه لګیا دا عمل لګی بس هغه خاص وخت دی نو په خپل ټایم باندې بچو وقفې سر راړي اوس مونږ له خدای عقل لا کړی خو مونږ پیا بوجای جوړې دې دې پټکا بس کار شروع کړه عزیزانو دا عقل در کړی دی باید چې دا عقل مونږ استعمال کړو یو خدا چې دا او دوی مدا چې زمکه زرغی دی
دا پابادو منی سکی او کابادو باندې مجبوری دی وی نو ور کوټه کور جوړوا اوس په دومره ډیرو کمرو باندې ماته عمر ګری ته وی دما کمره کې 50 کمرې دي دا په کور کې زور دی 50 کمرې دي ما ته اندامن دا پروت دی سپې کس په دې یو کمره کې لا په بل کمره کې اوکې ته بل کمره کې او کنه دې یو کمره کې ودی کې ویلې چې په یو کمره کې ډیر داسې په کار کولو ورته دنه نه شو ما اسف دا وایې بس د خدای زما کړي به ځای کړی نو ماتره ګورونو هر څه کور ته دا زما په خبره کوي ګور د دنیا کې هر څه نو زما په حقایق او خبره زه په مفروضو نه یم دیګیا زه هغه حقایق وام دا ار دا لړ یعنی خلک وي خالص ته بچو پیدا کول ډیر خلاف زور دا زما خپل الحمدلله او بچی دې دوه واړه مړې صحیح هغه مې راکړم په خشوی زکه چې هغه وخت آبادې دوره نو ما سنتو باندې ځکه کمال خوس خو آبادې زیات زه اوس هم چې داسې ملک ته راشم چې د هغې آبادۍ کمې نو زما ته هم سنتو را ضرورت کوي د بندګانو کمېږي صحیح دلته نه پاناما نو پاناما کې هلته هغوی راتلې کې آبادۍ کرنی کی نو ما هلته بدري څلور ورځې تېرې کړې هر بیان کې وبې ما د الله نوم واخلې خصوصا مسلمانان ما بسم الله دې غوښې ما یې ډېرې خورې خدای خوښ کړه غوښې خورئ کبابونه خورئ چې نسل مو زیات شي بهر تقدیر عرض مو کړو ستاسو خدمت دې ته وایي حقایقو باندې بنا خبره صحیح او حافظ ابن القیم رحمة الله علیه فرمایي چې ولا یفتی الا من یکون عالم اهل زمانه د فتوا حق نشته یو مفتی ته که دې په زمانه باندې نه پوهېږي فتوا خو په کتاب نه ورکیږي فتوا په ورکیږي د احوال او ظروفو بنا باندې کتاب خو تا له یو فهم درکړ دی یو پوهه درکړې ده اوس ډاکټران دا په کالج خو نه ډاکټران کېږي دی په کلینک کې سبب دے با کلینک کئی دے با دا علاقے پا ماحول بانے بلا دیری بیمارہ دا سی دی چی اگر دل تا پا دے یعنی مثلا دا لاحول کلی یا سواب ایز اللہ چی دل تا پیدائی نو دا اگر علاج دا پیندائی کنے کی گی دا طبیبانو پا دا طبیبانو پا اسطلاح کے دا اگر علاج با اللہ تعالیٰ دا دی علاقے پا موٹو کے اپانو کی سر پیدا کر لے زکر اگر جراسیم دا دے رہ پیدا لے اگر وائرس دا دے پیدا لے نو دے دوئی و لا یفتی الا من يكون عالم اهل زمانه حافظ ابن القيم دير له عالم دي درجه شاگرد ده حافظ ابن تيميه حافظ ابن تيميه ده علماء دیوبند متفق شیخ الاسلام علماء دیوبند و متفق شیخ الاسلام دي نظر شیخ الاسلام شاگرد دي ده شیخ الاسلام شاگردان دير له خلق لو حافظ ابن القيم لو حافظ ابن كثير اصل تفاسير کی چمونگا اصل گلون کبیو کرو وای حافظ ابن کثیر غنو دا حافظ ابن کثیر دا حافظ ابن تیمیہ شاگرد دے رحمہ اللہ دا حافظ ابن قیم بل شاگرد دے جو اعلی کتاب لکھ لیتا او ولا زاد المعاد زاد المعاد پورا علم بدر کی سیاست سی بادشاہ دا نور مولیاں صاحبانو کم وای کتاب نمبر دیا دی سو وردا دچا دا حافظ ابن قیم خطار دا حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نو ولا یفتی الا من يكون عالم اهل زمانه بهر تقدير ابو يتبعوا ما دا يو خبره او ما يبدا ما خبره موږ مسلمانان څه خلک او بیا خو ځان ته موږ د خدمت په قاره دا خبره خو مسلمان پاکستان په حیثیت مجموعي زکه چې څومره چندې د خدای په نوم باندې پاکستاني قوم ورکې ما دنیا کې بل قوم داسې نه کوي صحیح شو دلته په دې پاکستان کې رجستر مدرسې دوی ځدر مدرسې دي دا دوی ځدر مدرسې د دې عوامو په چندو باندې چلیږي بیل به څه وکړ دا عوام ورګه نو صدور دوره ادارې په چندو چلون دا ډیر مشکل کار دی دا د قوم کمال دی چې دا قوم دا دوره پیسې ورګي د عزت ورګي مدرسو لا جمعه ټول نمبر تمر اوس کې به خدای ته وره بس کې نور مدرسو نو ځکه په کې جمعه ټول نمبر دا شته جمعه ټول ډیر دی او شته مدرسې ډیر دي سړی ته پکې پیدا کړي صحیح ما دا قدم په قدم باندې جمعه دی قدم په قدم جمعه امام سلام الله علیه اصل مذهب دا دی چې دې جماعت کې د ماخام جمع وشو کسان پاتې دي راغل هغه د پردې مجمع کول مکرو دي اجتماع څه کوي جایز نه دي ځکه هغه وایي چې د جماعت کم ثواب دی دا د دې وجې دی چې په دې کې د مسلمانانو وحدت یو واره ده چې په یو وخت باندې ټول راجمع شي یو امام پسې مونږ کی نو هغه وایي چې تو ورته دا دروازه کولاو کې خو چې راځي نو جمع کوا نو په خلک بلګي ایا ته بیا په بل جمع وکړو اوسو به نه خو یا کوم د وحدت تصور چې د جمع نه ختم شي د دې وجه نه امام ابو یوسف رحمت الله علیه فرمایي چې که څوک دې مجمع کوي نو جایز دا خو دوه صورت دي یو صورت دا ده چې هغه له شکل بدلی نو شکل به څه بدلی چې عام یعنی عام جمع چې کیږي عام جمع عادي جمع هغه په دې محراب کې مصلی باندې کیږي دا نور کسان چې راډه کوي مجمع کوي دا به دې مصلی باندې نه کوي
یو کجو ما سره سایت د لایله کتابون د مولای صاحب دا کمره چې سره خاطر دا بهر برندا ولیدا نو دې جمع چې کوم کې جمع کیږي باید دا دې جمع په دې کې ونیږي د عقل دا جدا ځای کې شي کوم چې جمع نه سړي د استاد سره کمره دا جمع نه سړي د استاد ته کمره دا برندا دا جمع نه سړي ځکه دا راغره هي ښکادا نو دې دا دې جمع او دریم دا چې دې د اقامت کوي ځکه اقامت خو دې د فاره دې چې خلکو له اطلاع ورکې شابه تکبیر ولا لزان راوړل اقامت سره پاره کی تاسو اذان چې کوئی خو تیز کوي که تیز نه کوي د زور سره د نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث کې راځي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله د جمع اهتمام کو نو بیا صحابه ته وایي چې د یو وخت باندې خلق به څنګه راوړي نو اوس کومه معاشره کې چې اوسېږي هغه ځای د رابلنې لپاره د مختلفو قومونو مختلفې طریقې وي لکه بعضې ځایونو کې ډول غږېږي چې خلک راجمع شي هلته یهودیانو په دینه مروره کې هغوی به بوک کې اواز کو خکر وي خکر دی وایي دا ذبیح چې ووایي دا اسماعیل نو دا اسحاق علیه الصلاۃ والسلام صحیح او وایي لومبنی د یهودیت د عبادت دپاره چې بیګل غږېده نو دا د هغې ګډ خکرو چې کوم د اسحاق علیه السلام په ځای باندې ذبحه شوې وه نو زموږ ورسره ډومبی په دغه مسله کې اختلاف دی دا اسحاق نو دا اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام خو بهر ته دیر اوس خو هغوی د پلاسټک نه جوړوي یا د بل شی نه جوړوي خو پخوا به یې خکر کې سورې کو هغې کې به یې کوم اواز نو یهودیان به ټول خبر شوي د عبادت وخت د موضوع وخت دی هر چې نصارا دي هغه هلته جرس رنګ کړی جرس نه هغه جرس ټنګی نو عیسایان هغه راجمع کیږي چې زموږ د عبادت وخت دی مجوس دي په دې ایران کې آتش پرست هغه د بلډنګ په سر باندې یو ګنبد یا مناره جوړه کړي هغه کې اور لګي شغله اوچته کوي چې شغله اوچته شي خلک لري لري نویني وایي د عبادت وخت دی اور بلد د سیده ورته نو ټول کوونه ځان له طریقې وي نو اوس دغه د اور بلولو طریقه دا تجویز په یو صحابي ورنکړه خو څه صحابه وي بیجي لکه د یهودو په شان بیکونه به وایي څه صحابه وي لکه نصاراو په شان جرس به غږوو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي ځئ لاړ شئ کورونو ته فیصله به وروسته کړو نو دوی لاړه دا غرمه وه عرب که نوم رڅه کوي د یو سنت باندې عمل کوي چې غرمه به لږ ساعت ویدکیږي خامخا قیوله سنت ده څه شی قیلوله سنت ده شیخ الاسلام لیکلی دي چې شپه ټوله د آرام دپاره ده خو دې مس کې به د تهجد وخت کې لږ وخت راپاسې نو دا به په عبادت باندې مصروف کړي دا ورځ ټوله د کار دپاره ده څه دپاره ټوله د کار دپاره ده خو په دې مس کې به دغه څه خاص کې نو آرام به وکړي دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام طریقه وه شپې به ټوله آرام کړو خو په دې تهجد وخت کې به راپاسې لمونځ به وکړو دروازه به ټول وخت مصروف دعوت کې یا هر څه کار چې وو بیا په دې غرمه کې بدک سات ویده شو آرام به وکړو او دغه د پنځلسو منټو قیدوله چې ده دا تا د دومره انرژي دماغونه درکوي موجوده ساینس پرې تحقیق کړی دی چې دومره انرژي او توانایي درکوي چې دا په ویټامینو باندې نشي حاصل ولی د پیغمبر په هر یو کار کې یو لوی کمال الله تعالی یو دی ځکه چې د هیڅ یو کار په خپله خوښه نه کو خو الله ورته وایي داسې وکړه خبر هم ځای کې راځي تاسو دومره ګرمای واري یې ګرو ګرو نو بار ته دی عرض مکو استاد دې مکی چې دا اوس غربا و نو صحابه دا کینو له ټول وګړه مس په کته مانته وخت شو یو صحابي دا غنو د عبد الله بن زید بن عبد ربه رضی الله تعالی عنه نو عبد الله بن زید بن عبد ربه ته په ګړندې ګړندې راغې نبی علیه الصلاۃ والسلام دی چې خوب بلی دی پیغمبر علیہ السلام ورته څه خوب دې کتلې دې ویډیوم دغه فکر کوم چې را د مزرا جمع کېدو لپاره څه طریقه پکار ده نو په دې خوب کې یو سړی وړي دو نو دا د بیګل ور سره ودی یو دل څه خسته سړی بیګل ور و ما ورته دې لا بیګل خرسه ده و هغه به چې ولې ته به سکه و ما یې مونږ داسې مونږ کو نه غیره پر را جمع کول لپاره به دا بیګل استعمال نو یې ما ته وی چې افلا اعلمک خیرا من هذا تا دا د دې خطرې کنه خې چې پاری خلک راځي مته ما ته او خیر راته صدا به هغه ما ته چې کله استاد د موز وخت کیږي نو یو سړی دی او چې ځای او دریږي او دا کلمات دی وي په دې زواز چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله دا کلمات راته وي دا کلمات راته وي نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه ورته دا ډیره خبره کین نو دې کې بل صحابي راغی نو بل صحابي راغی او یا صحابه روایت کې راځي دوی راغله او یا ورده به خوب کتل نبی عليه السلام ته ار یو وی ریتی تاسو خوب مګر نبی عليه السلام ورته تدرونه من هو
تاسو پته ودا سړی څوک چې تاسو باندې خوب کې ګرځیدل ای وی چې الله او رسول الله نبی علیه السلام ته پته ودا جبرئیل تاسو له خوب کې درغه مال بیا پوری غره نو ځان سي پام کوي تاسو باندې خوب کې ګرځیدل او مال بیا پوری خرابه ودا وسیدا کلمه نو څه د ماسپخین د مانځو وختو د نبی علیه الصلاه والسلام عبد الله ابن زید بن عبد ربه ته وې بیا عبد الله وی چې هغه تا ګټه پرته خو به جمعه کې باندې ده پر ګټه اتفاقا تا ګټه ګټه پرته وه بهر به تلر نو ان ته لاندې کېنه ګټه سره لاندې او وی بلال باندې ګټه باندې ودریږي نو دا کلمات هغه ته وایا هغه به اونچه تا وایي فانه اندا صوتا منك وقمد ذکر دا आवाज اخو افریقی هو اله کوم ځای دا نو دا افریقی دا توران چی بدن هم فقط کوټی او आवाज دا سی چې هو صحیح نو کوم چې आवाज وکړي دا افریقی قاریان چې قران وایي پوره فاتحه او دوحه ټول په یو سال وایي او خطه جوی سره وایي ذکر دا لنګس کټ دی په پړې غټی دي نو بلال رضی الله تعالی عنہ افریقی سره فقط پټ او خو بہادر سره صحیح نا اغا فانه انت ص نو یو خدا چې आवाज جاندار پکار دے بانگ دپارا او زبون ک کم بانگی اغا جاندار می د بانگ دپارا او چې کله اقامت دراشی نو اقامت برا کی ته وای نه مرشه حالانکه دا اقامت دی د پاره دی چې بان سره خلق کی او جذبه راغلی دا او اغا خدا را بلنی جذبه وا نو خلق رال اوس مونږ پریکټیکلی مونږ کو دا جذبه ولا بیا برابر کا نو بس خل جام دار اقامت کو الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر دی وجه کده امام منز د سوجه مات شو سوجه ما ده ګور د امام منز د سوجه مات شو انسانان عاجزان دي ما مثلا رايت شو اوس ما خو دست پستا السلام علیکم السلام علیکم ما ده رب تو ما او دست نو ما ده هی نو منز مات شو اقامت خوشو ہے لگے پر او د منز هم شروع کړ او ست منز مات شو آیا اوس چې بیا جمع کی یم دغه وخت ردی له پاره باندې اقامت کی کنه بکی ټول علماء پکې مشوش دي ده کی وکنه اقامت دې ځل شوی صحیح سو پکې نه کیږي بس آ جمع ختم شو دا امام سره تو الله علیه فرمایي چې کدغه منز مات شوی دې ډیر قریب دی اقامت پسې او د اقامت سره چې خلکو کې کم کرنٹ راغلی او کم جذبه راغلی او الله تر اوسه نه ده مړه شوی نو دوی اقامت ته ضرورت نشته او کله اقامت والا جذبه مړه شوی نو دوی بیا جذبه کول بیا ولا شاټ ورکا صحیح شو بیا ورته بیٹری جمپر وته لگاوا نو د اقامت چې ده دا جمپر لگول دي صحیح بیا ورته جمپر لگاوا چې دې جاندار شي الله اکبر الله نو اوس پته ولګی دا چې دا سه جاندار اقامت کول په دغه کم از کم دوه منځو په کې دیش خبر وزین کې راځه دا د مسلو باندې کوی کنه مو سلاجی دی نو دا وسه مسله نو خلاص خدمت کې معرفت کو چې اوس موسی علیه السلام ها نو خبره مې دا کوله چې اذان اپ دغه انداز باندې بهر تقدیر موسی علیه السلام دې خپل قوم ته ویلې مت وزونه وي وقد تعلمون اني رسول الله الیکم نو ما دا ذکر کو چې انت په مقبره کې وي چې یو خدماتو د اسما کې بس کې اغه ځای اسما کو ورکوې جمعات نه چې کوم ځای ضرورت کړي دا به ضرورت جمعات نه ثواب پکې نشته اوس دې د جمعات ته دې د ټول باندې د بل ډاکټر دا د دې بل ډاکټر او د دې بل ډاکټر دا مونږ نه وسو کړی دا خو د مسلمانانو وحدت او جماعت ټوټې ټوټې امام سلام الله عليه اخو دې مجمع نه کیږي تر دې د جمعات کې وځي سره ما ته وګوره زه چې ځان لمونځ کوم سبحان الله اکبر وایي ګران اوذ بالله بسم الله الحمد لله سمعت الله لمن حمده او سيكل ازرا شم جميل النبي سبحانك اللهم وهو اعوذ بالله بسم الله نيوا اخو امام وي صحيح الحمد لله نيوا من حنفيا سوكي وي امام وي سمعت الله لمن حمده سبحان الله نيوا سوكي وي نو سبت اولا گري سما امام کو تما مانزي کو ډير کمه را صحيح اعوذ بالله تکټ بسم الله تکټ الحمد لله رب العالمين سورة الفاتحة تکټ شو سمع الله لمن حمده تکټ شو باید چې ثواب کم شي عقل سوې او نبی عليه الصلاة والسلام فرمایي چې صلاة بجماعة تعدل ب 27 صلاة مفصل یو د جماعت منځ د ځان لمر نه وښ درجه افضل دی وښ درجه اوس دا وښ درجه افضل ولې دی رسول حکمتونه د وجه نمبر اول چې دې کې نظام د اوقات د وخت پابندی ده صحیح نو سے امام سے کوئی چتا ہی جرات پر کہ چت دو مچ مو کی کتنے مو کی جیسا دور مو کی دو وقت پابندی بچ جوا دویم دا چتا حد امیر دے
د یو امام په اشاره باندې خلک کته دي د یو امام په اشاره لومبنی پیدل جماعت راغلی او لندن د ډېر پخوا د مولانا یوسف صاحب رحمت الله علیه په وخت د مولانا یوسف صاحب حضرت رحمت الله علیه په وخت کې نو هغه راغلی او پیدل جماعت ونه چلېده نو د مازدیګر د لمانځه وخت و هغه وخت هم دومره خلک نه و ټرافیک دومره زیات نه و نو یې د سړک نه لاس کته کوز شو او بیا هلته کې څادرونه وغوړولو جمع یې کړه د مازدیګر لمونځ خو یې هم خاموش د سهار لمونځ خو تلاوت به کوي امام د ماسپښین لمونځ تلاوت به د مازدیګر ماسپښین لمونځ تاسو تلاوت په دې ډول نه کوي نو خاموش خو یو الله اکبر الله اکبر ټول ذکر سمع الله لمن حمده اوس خلک چې موټرو کې ځینې چې داسې کوي څه فوجي ټرینینګ دی دا څه مسله ده خو خلک خو هم فوجیان ولې نه ښکاري نه وردي شته وردي شته ږیره ده او سپینې جامې جوړي خو یې وردي خو یې نشته او دا فوجي نو یو موټر یې ودرېدی چې دا اوس خو ترتیب سره کته ځي او ترتیب سره بره راځي یو کس وی زم پته نه کوم یو انګریز راغی نه هغه ودرېده الله اکبر سمع الله لمن حمده خو یې اورېدل خو په مفهوم ویلو پوهېده خو انګریز و صحیح کتل چې دا یو سړی چړوان دی ولاړ دی نو دې څه وویل د خلکو پسې لاندې لاړ شي بیا دې څه وویل نو بیا اوچت را شي نو چې بیا ووایي نو ځمکې ته لاړ شي نو هغه چې واپس راغی د خلکو ورته ویې څه دې معلوم کړ وی نور خو هېڅ په پته نه پوه شو پوه شوم خو یې ټول شرارت د دیوان دی لاس نو دغه شرارت کې خیر دی چې د یو امام په آواز مونږ کته ځو د یو امام اوس دا دې د پاره نه چې پښتناله ته سر وسې دوکړه خبره ختمه شوه نه خپل ژوند به هم داسې منظم کړي د هر شی لپاره به وخت مقرر کړي نمبر دویم د هر کار لپاره به امیر منتخب کړي نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې سفر باندې روان دا زما د استاد دی ډېر پخوانی د ده والد صاحب ډېر مشر او ولي سره و الله دې غریب و رحمت کړي او زما سره ډېر د مینې تعلق زما سره حاجي صاحب زما سره ډېر د مینې تعلق حاجي میر اکبر صاحب الله تعالی دې غریب و رحمت کړي نو بار دا دیر او دا ټول یو خدیندار کلی سره تعلق ساتي اغه دومره دیندار خلک دی دومره دیندار خلک دی نو بار دو دین عرض به کور تاسو خدمت کی چې اوس نظام لوقا وخت به برابرې جان زه دې چې چرته دی وخت به برابرې ور دی کته راغلی دی کدا اغه طرف دې دانی کړی نو سی واپس زی نه چې ته وایې چې ته به سفر کې زمونږ امیر ځکه سفر کې امیر نه نو ټول خلک په خپل احوال دلته به ودرېږي اغه بل وایې او دلته بلار شي اوس که امیر منتخب شي بس صرف امیر هغه تپوسو کی چاہے تم اس کی اطلاع اور تلے کو مرو روانے چاہے تم طبیعت کی او بو تم طبیعت کی ست تقاضا مو ست تقاضا پورا کوي ال اخره صحیح نو اس تک دا امیر تپوس کی دا خلق ور تخبل تقاضا و بیا دے خلق په خبره کې بس اختلاف یو بو چې دی اوټل کوم دی مبر بو ا اوټل کې خو شریعت حق ور کړی دی امیر دا چې فائنل فیصله به او چې هغه کله فیصل ادر وای خو تیار یو سړي خبر نه خوړو شي امر کیږي نه دا شریعت ډیر تنظیم والا شی اسلام د سنه عبارت ده د تنظیم نه پیغمبر سره پار راغلو انسانانو نه انسانان جوړول موږ تر اوسه انسانان نشو پیسې موږ سره ډیر دي بلډینګونه او پیدا کړل موټر دي سره انسانیت ګرځول شي او دا ټول پیغمبران چې راغلي د دې پر راغلي الله ورته وی دا ټول ما په شکل انسانان پیدا کړی دي ته په صفت او په معنا انسانان او پیغمبر چې کله انسانان کړ نو هغه عمر چې یو لیونی شی و هغه عمر چې هر وخت جنگ ته تیار و بس مټې به والی هغه عمر د دنیا د پاره رهبر شي دی وجنه پنډت هری چې نختر وی چې خود نه ته جوړا پر اورو کې رهبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا وی درفشانی نے تیرے قطروں پنڈت ہری چن اختر ہندو دے دے ہندوانو شاعر دے خدا دا پیغمبر ذات دومره پاک ذات دے دومره لوی شخصیت دے چې غیر مسلم ته من کار نشي کولای نه هو چې تور فشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے پر کا مولا کر دیا یا خو آغا بلارو چھو غلام باکی بیورتا پڑی واچو وقتی باتی پلارا بانی پڑی واتی راخ کبے بے واپس سے ردی بیمنا ہوئے اللہ احد و رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آغا بلار درنگ تک تو خٹی خٹی شنگی گنگلالی بھی خدا پردے غلام لکہ دو غیان و خرسیدہ بس دیشت خوچکرہ دو محمد رسول اللہ
غلام شو او نبی علیہ السلام تربیت کو آغا بلال حضرت عمر غوندی زبردست حاکم او خلیفہ حضرت بلال چې ماته راخاره شو حضرت عمر په خپل ځای باندې او په خپل ځای به کینو او مسلمانانو د به زستا سو امیرم دا زما حق علی بلال دغه مقام سور کو د محمد رسول الله غلام علی نہ پنڈت سے وہی کہ کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے بر کا مولا کر دیا اور خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے رہبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو بس یہ آخری خبر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگا عمر دروان تھے کہ خلیفہ ہو اور دادا سے خلیفہ ہو کہ دا موجودہ دنیا کو پینسے میں حصہ بانے دا حکومت یہ دنیا ہی کنٹرول کھولا صحیح 2.2 2.2 million squares mile مربع میل یو لو یا دنیا را دی سڑی پر کنٹرول کیوا دو سپر پاورو آغا وقت یو کے سراب یو کے سر چیز عمر نم بے وردائی بانے وقبل محل کے ذر در راتا صحیح آغا در عمر رضی اللہ تعالیٰ نو ور سرا قافل در حرام تروان دے مدینے وانا ورینا مکی موسمی تنجدیشو نار تیوید تب آرامو اگین بات بزو آغا زی پڑا ہوا چو داغ خادم دے اسلم نام ہے رضی اللہ تعالی عنہ در شخصی خادم دے اخوی وی خلق کو زان دے زبر اور کچ آرام کو در دے عمر دا سکتا کو سر دار نہ روان وی زو پس پلا کے روان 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 وی دا سدا اڑان دی ناس کو نزای لکشن گیا میا سے جاڑی کو پکی ہو کہ مکہ موزم کو لب تک سارا ہے صحیح لب تک سارا دے حفیظ جالندری دے مکہ موزم یا دا لب تک سارا متعلق ویری دی نہ اس میں گاس اگتی ہے نہ اس میں گاس اگتی ہے نہ اس میں پھول کھلتے ہیں اس کو سعودی حکومت لگیا رہا خیر پر کہتے ہیں بزر بانے کی یاروں کی گلو نہ اگلی گھلی وہ نہ اس میں گاس اگتی ہے نہ اس میں پھول کھلتے ہیں مگر اس سرزمین سے آسمان بھی جھمکے رہتے ہیں نہ اس میں گاس اگتی ہے نہ اس میں پھول کھلتے ہیں مگر اس سرزمین سے آسمان بھی جھک کے ملتے ہیں سیدار مکیز مکہ دمرا عظیم ادا کہ آسمان اور کم سجدہ کرے روز دغه د مکیز مکہ نن د سارا چې دغه ځای دا حضرت اسلم وای ورته عمر ار تلاړو هغه ته دا پته نه شرا پسې سکرا روان دي نو هغه ځای ودرې دو به وی چې تذکر یا عمر عمریا څه عمریا صحیح مونږ عمر ته سوای عمرې یو کاکا نه هغه ته خلکو حیاته نما ورته ما حياتيه حياتيه هم پر لکان ور حياتي حياتي کاکا نما ورته ما کاکا د پندین आवाज باندې ها مکه دا څه څه به کومه سوال ما ورته کړی داس څه کما استانو په محمد یاد خدای دې ته حياتي وي ما ته وای نه دې تاسو مثلا نه زه په خوان ملایات ته نمبر یې شه ته په خوان سوي ملایا به ورته او چا ورته چې بيبي جزیره به به جزیره نو هغه وخت دا پیسې الته ګټلې شوې هم دا والا زما لګي سوتري براډي ته داسې نه پیدا کړې دي نو یې مرایا ته ترنه براډي وې ته ته چرال یو دیرا مې جوړه کړه په دا ډوړا او په خېدا او خلق په عبد الله محمد حیا خان فصل دوه محمد حیا خان سره دا سم محمد هغه پیسې وې خلق باندې خوراک کو وی بیا ورو زما پیسې کمې شوې نو وی هغه لنګر مې کم کړ نو یې خان لفظ راکړ محمد حیا خان صحیح نئے بیا میں رکنو رم کم کو نئے داروان دی لفظ محمد رانا ہم کٹ دو حیات پیرا کر رہی وی اس صرف پر روڑائی خورم چالا ورکول ریشن حیات ایک رم او وی کال پس بما صرف پر روڑائی نیوی تشتے بپا دیکھے صحیح خوبا روکا سو کیا تا دے ملے نا نم دا سوئی لکا دا چازوی ہوئی معشوم عمر نوی بی خی اواز جو کئی عمر یا صحیح او بعد وقت هغه نن د ورسره رواني بس چې سړی لوی شي نو عمرې عمرې باندې مشهورې نو بهر ته دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته خپل مور پلار مکه معظمه کې عمرې وي عمریا عمر عمر معنا عمریا حضرت عمر خپل هغه زور دی یاد کې عمریا تذکر هغه ورځ یاد کا دلته به دې ګډي بي زیرا وسته غصه نا کا لکوي هغه ګډي بي دې بل ټور ورځ غلولې پکاڼه بدی وشته ای بنه سو خوړل نه به سوس کړ چا کو بده بچاکو خیټه باندې واپس بوتلې نو روح هم کواله زه دې په خطا به ته سړی په ګډو سره روان نه کړی نو لا دې څلو دې ستړې ستومانه دې خالي خیټه نه واپس راوځي پلار بوم دې نه شنو کوې ست وې ته دومره بیکاره باندې چې په ګډو سره روان نه کړی
ویچکل دا محمد رسول اللہ غلام شوی نن 2.2 ملین سکوئر مائلز بانی حکومت کے سوک ستا دا نظام حکومت متعلق شکایت میں کئی جدا مخاطب کرنا ویداستا کمال ندے تا دا محمد کمال دا صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلى اصحاب اجمعین اللہ ربنا احسن عاقبتنا فی الامور کلها